نو قربانی او خیسته عمل له او واجب عمل چا باندې چې قربانی واجب یعنی دې صاحب نصاب ده نو هغه قربانی کوي دا هغه باندې واجب ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمائے من وجد ساعة فلم يضح چا سره چې گنجائش وو او بیا قربانی ونکړه فلا يقربن مصلانا هغه دې زموږ عیدګاه تر سر راځي نه نږدې دې نه راځي یا خو هغه نبی دی صلی الله علیه وسلم بدل شوی نه دی وای چې دته کې اقامت وشي او ادرېګم او بیا وسو نوجوانانو ته وایم هغه خشاک را جمع کی او لاړ سم چې کم خلک بغیر عذر په کورونو کې منځونه کوي هغه سره د کورونو اوس وځوما مطلب راتلل دومره ضروری دي اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے انہو من سنن الہدا دا جمع منزونا دا ہدایت طریقوں کی طریقی دی من ترکہن لو ترکتم لو ضللتم کہ تاسو پرے خو دو تاسو با گمراہ شے دا گمراہ اولنے پوڑے اولنے مرتبہ دا چلے جمع منزونا پرے خو دیش او بل طرف ته پیغمبر لا نمبر عزیز دے دینا بتلگی دا ډېر غټه ګناه ده ها